دا عمر مزدوري لراغلي مر بد ماشين لراغ هغه کار دا در سره وکي درې کسان بغیر ګناه بغیر د چي مزدورانو چي کو خرڅولې هیڅ جرم اغونو کړ درې مزدوران ژوند دی وسوځن دا مر سره کیږي سلوک کم ځکه مر سره شته کیږي ور سالته پر مش باندې عمل کیږي یو ځای مر روغ نه پاتې سي دا پښتانه ګرځ جرمدار دی را ولا شو د دې کسانو مالونه شرکوله مالونه او ټریکټر ته اچوله په دې مابین کې هغه خلکو جنجال سره وکړي دا خوا صدی په لغته کې په شی باندې وای دا خوا د بجلی تارای لسو د بجلی تار په دې خلک باندې اومشتي دا خلک مرسته.